बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। طولة مدير درنسل منا نيكي هيلة واحترامات یو طرف لا خدای زیات خوشحالیم چې نن مې د ویګینیش سټیټ کم امتحان و چې په دوی پهلې بجې کې مذاکراتو نه فارغ شو چې ویلې چې ما کوه موږ چې کوو یې خو چې په درې بجې کور ته ورسېدم نو د بس مې کوم سوچ کولی چې په پرېږدي خو ډېر ستر امتحان ویلو اللہ پاک سے میں سوال کرو کہ وہ پریتی خورستان امتحان رولو داغا امتحان کہ کلے پہایو اور پہیزت لوگ اچھات شو تو اس میں سبو ہمارا کون سے گئی وہ چوز روگلن ہمارا اخبر کولو کا دو نیو طرف وہ پشول شوام چواقعی پا کون کے شپاز رونا چے دیرا تو پختو لڑیو اخبری حیو پختنا گئی بل طرف لا اللہ چه خفاش ہو بل طرف لا خفاش ہو چاہا روایات چه مومن کو پلوم لڑائی کولو اگر روایات چه دمو خزر لبے دمو ترساری لبے پیوہ کلومیٹر کے سوک تیر شو بچائی شروع بگا پیوہ کلومیٹر کے سوک تیر شو